نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما اکبر ویده و چه تلیفون تایی ده جانداد زنگ را غی. جانداد چه دیر ورخطا و پریشان و ده امید پا باب پختن و کرد. زکه هغا تر دا محالا کورتا نو را غلی. اکبر داد ورکرد چه امید دوی کرده. لبلی خواه شازیا کورتا ده مجید ده وقتی را تگنا حیرانی گی. واب ورو چه ولی؟ شازی مجیده خیر خوب بوی څنګه شر د نجاره نه دی بیرته کور ته راغلی اوف ډیرې پوښتنې مکوه وی اوسوک یو پوښتنه درنه ونه کی نه نه رانه مکوه تام بالا کړې ده بالا یو ورځ نه دوه ورځې نه بس هر ورځ ته یو بد خلقی دی نور دې موږ ته موصله نه ده را پریښي شازی چې ته زما په ځای وای له ما نه دې بدتره بد خلقی کوله دای می دستا غونده نکوی جوان چه بخه خلقات تیری یوانی پا بد خلقی تیر کم تا پاچه گا دا جامو منزل دی بس که اما تا لگه پیسی را که پیسی؟ ستا دی پا کار دی؟ دای لابلا خوشحالی اول سار که می در تاویل چه دیری پختنی ما کوا نو هم دا سی بی پختنی ولی پیسی در کم شازی غاخ می خوگیگی غاخ می در نور لسو دا استلایم دیر می ورطا وقتر او دیر می ورطا طاقتو که آخ نور طاقت نشم کولای لکه چه داکتر تا زی کچه دا خبره دا هم دا اوس ورزم واه دیری بیتابه کردیم مالا مخ که در تا دا خبره کردی وچی دا غاکون علاج دا وکده و تا نمانلا کلا بای چه در در تا غلای شو تا باویل چه دا دی روغ جور دی پا هم دیدی دا سمو دا زان تیریسته کاشکی چه لا مخ که می علاج کردی وای دوم رو با نپ آزابیدم مای چهر وقت لوبو هونه سی تازه دی اوسم سر وقت دی خدای چی داکتر تا لار شی پا دیز خوشحالا کیگم خدای وقت خبره می واورا بیا اوز بلا دا چی شی خبره کوی ها؟ دا چی دی طولو چینجن و غاخون و غم دی وخورا دی طولو غم نشم خواره لی داکتر تا ورزم او کون غاخ می چه دیر خوگیگی اما آقا ور تا خیم چه علاجی وکی ستا پا خلک خویا و غاخم روغ نده پاتی طول کند کپر دی کار څنګه دی ته څه کوې ډېر بې پروا بانی آدم یې که بې پروا هم یم له ځان سره مې بې پروایي کړې ده نو لیوانی خو نه یې چې له ځانه سره بې پروایي کوې روغ بانی آدم یې زما منې ډاکتر ته د ټول غاښونه ورښکاره کړه چې هر څه یې درته وویل بیا هماغسې وکړه اوف بس دي نو ته لارې چارې مه راښیه لیوانی په خپل کار کې هوښیار دی الا پاسی پیسی راکا چه جر لارشم پتلوس ما تراکا فاطمی تو دسترخانه واد جانداد امید تا اگورا چه پناستا ویده شوی نن لکا چه خست رای شوی زکر داسی پناستا دیوال تا تاکیا ویده ده را پاسا امید چه دوری و خوری او بیا پخپل زای که چملی ما خودم دل پارا دوڑی وقت را تیار کرده مای کوا پیدا چی ویده وی؟ وگای با وی خدا از دا چی دورازی با ایمس خورده لیوی او کنا تور تاسی اندخنا کوی الاداد ما تا معلوم ده لزان اپومی دیر پام کوی امید از ویا را پاس چی دوڑی تیار ده فاطمه پیدا چی خوبی پوره شی چی را پاس دا بیا بای اخری ستا پس رد خدای دره هم با تویی که که دوڑی اون اخری پولش بابا می ورتا اندخنا وی یو خو تو هر وقت دا خبره مکوه چې ګنې زما په امید زړه نسوځي فقط یوازې ستا اولاد دی او زما هیڅ هم نشي امیده زویه مور دې ځار شه جیږ شه ډوډۍ وخوره بیا ویده شه درته ومې ویل کنه چې پرېږده یې خوب پې مه خرابوه داسې کلک ویده دی چې غږ دې مناوري دا ټوله ملامتي ستا ده جان دادا په دې کې زما څه ملامتي ده وښځې خو یا به کار کې سړی شوی وي او یا به بېخوبه وي د ورکشه کار خو څه اسانه نه دی کومې ورځې دي چې لالا داد سره شاګرد کړی دا مې نه ده لیدلې ما د امید په ګټه کار کړی دی چې د امید د ګټې غم در سره وای نو درسونو ته به دې تشویق کړی وای دا عمر د امید د کار نه دی او بیا د داسې درنو کارونو ساده کېږم مه فاطمې
لتا سره د نن ورځ د دمی غم دی او لما سره د ټول عمر د دمی فکر دی. تا سره د دمی هیڅ غم نشته، فقط دا غم در سره دی چې پیسې درته وګټي. هیڅ نه پوهیږم چې تا څنګه پوه کړم وخزي. کاش چې تا سره د امید راتلونکي ژوند غم وای. ښه نو ته وایې چې ما سره د راتلونکي غم نشته؟ که د راتلونکي غم یې در سره وای، اوس به دې زه نه ملامتولی او نه به دې په امید دومره زړه سوځېدی. ته یې دا حال وګوره، څنګه به مې زړه پرې نه دردېږي. پوهیږم، خو هغه مشران څه وایي چې بې زحمته راحت نشته. پرېږده چې دا ستړې ورځې تېرې کړي، بیا به ټول عمر مزې کوي مزې. خیر دی جان دادا، زما ومنه، اوس هم سره وخت دی. امید ته ورکشه، پر شاګردۍ نه وباسه. یا یې له ځانه سره شاګرد کړه، یا یې په کوم بل کار کې شاګرد کړه چې کار یې اسانه وي. د ورکشاپ کارونه د امید په وس نه دي پوره. په زوره یې راته نازولی کوه مو فاطمې، پرېږده چې کلک غټ شي. ډاکټر صاحب اجازه ده؟ راځه مهرباني. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام، ستړی مه شي. راځه راځه، رښتیا نوم دې رانه هېر شو. مجید یم ډاکټر صاحب. ښه ښه، څنګه یې؟ ښه یې؟ په خیر یې؟ خیر یو سي، خپله ښه یې؟ کور کې کراري ده؟ شکر دی ښه یو. کلینیک ته څنګه راغلی؟ خیر خو به وي، ناروغه شوی خو به نه یې؟ چې روغ وای نو کلینیک کې مې څه شی کاوه ډاکټر صاحب؟ خدای به خیر کړي. ته په دې چوکۍ کښېنه او راته ووایه چې څه در باندې شوي. ورکې که ډاکټر صاحب، داسې دردونه مې تېر کړل چې پوښتنه یې مه کوه. نو ولې مخکې نه راتلې چې درد یې په ځان تېروه؟ زموږ د خلکو ستونزه همدا ده چې اول ښه په ناروغۍ ځان ووایي، بیا کلینیک ته راځي. رښتیا دې وویل ډاکټر صاحب، کاشکې چې په مغه لومړۍ ورځ راغلی وای او دومره مې نه وای ناوخته کړی. ښه، اوس مې په دې پوه کړه چې څه در باندې شوي. هی ډاکټر صاحب، د کوم کوم ځای د درد درته ووایم؟ کله د غاښونو له درده په عذاب یم، کله د غوږونو او کله د ستوني د درده. بیخي لاره یې رانه ورکه کړې. ته خوله خلاصه کړه چې زه یو ځل وګورم چې څه خبره ده. دا دی ډاکټر صاحب، غاښونه مې بیخي تور شوي چې له لیدو وتلي. هو همداسې ده، غاښونه دې ډېر خراب شوي. تا هر څه مې له خپله لاسه په ځان کړي، په ځوانۍ کې مې نشې هم کړي او پام یې هم ورسره نه دی کړی. ته سر اخواته کړه چې غوږونه دې هم یو ځل وګورم. چې د غاښ درد مې غلی شي، د غوږ درد مې را وپارېږي، او چې د غوږ مې غلی شي نو د ستوني درد را پیدا شي. هېڅ نه پوهېږم چې دا څه راباندې وشو. غوږونه خو دې جوړ دي. نو چې جوړ دي بیا دا درد ولې کوي؟ داسې وکړه چې یو ځل د غاښونو ډاکټر ته ځان ښکاره کړه چې غم دې وخوري. سمه ده ډاکټر صاحب، هغه ته به ورشم. خو ته راته څه درمل ولیکه چې دا د ستوني او غوږونو درد مې لږ ورسره ښه شي. د غوږونو او ستوني درد هم درته له غاښونو پیدا شوی، چې غاښونه دې ښه شي دا هم ورسره ښه کېږي. نو د غاښونو یې د ستوني او د غوږ له درد سره څه؟ دا خبره په اول ځل یې اورم. ما چې څه درته وویل هماغسې وکړه چې له درده خلاص شي. د غاښونو له خرابېدو او درد سره د ستوني او غوږونو درد هم پیدا کېږي. دوی سره شریکې ریښې لري. فاطمه، وا فاطمه، څوک چې غږ کوې؟ وی خورې، زه یم شازیه، له ګنګر ته راووزه. ښه ده، دا دی دستي درځم. لکه چې مېلمنه دې نه ده په کار کسه چې داسې په ځان له کوټې راووتې. وی شازی خورې، دا ته یې؟ خود زه یم، څنګه دې هېره کړې یم؟ هېره کړې مې نه یې، ستړې مه شې خورې. ښه ده شې. څنګه یې؟ جوړه خو به یې؟ الله پاک مهرباني ده، جوړه یم. راځه کنه چې دلته په چوتره سره کینو او یا به کوټې ته لاړ شو. نه، همدا انګړ ښه دی، د توت لاندې دې کټ باندې به سره یوه شېبه کینو. چې څنګه دې خوښه وي ته هم کینه کنه. زه به دې بل کټ کې درته مخامخ کینم. شازی، وروسته له مودو ایله په ایله څنګه شو چې بر کلي ته راغلې؟ چې رانه شم ګله کوې چې نه راځې؟ اوس چې راغلی یم وایي څنګه شو چې راغلی.
یوه جوړه جامې مې ګلمکۍ ته ګنډلو ته ور وړې، خو چې د زړه خبره مې وکم نو ته مې یادېدې. بیا مې وویل چې یو ځل تا ته به هم سر ښکاره کړم. یا به دې یادېدم او یا نه، خو ښه شو چې سپینه خبره دې وکړه. ستړی مشې ترورې. ته ستړی مشې ګلې، له کومه راغلې؟ له سبقه راغلم. د څه شي سبق؟ ستاسو ښوونځي خو تړلی دي. ته ښه وایې شازیې، زرغونه لور مې له سبقونو سره ډېره مینه لري. اوس چې ښوونځی تړلی دی، د مجبینې کره ځي. هغې هم په خپل کور کې یوه کوټه د کلي نجونو ته د سبق په خاطر ځانګړې کړې ده. څومره ښه، زه خو ترې خبره نه وم. مور مې رښتیا وایي، زه هره ورځ هلته سبقونو ته ورځم. مجبینه ترور خپله درس راکوي. نور نجونې هم ورځي که یوازې ته ورځې؟ زما په منګ نور نجونې هم ورځي. معلم صاحب، مجبینه ډېره ښه ښځه ده، په ټولو شاګردانو ډېره ګرانه ده. چې ستاسو سره ښه کوي لورې، الله پاک دې ورسره ښه وکړي. آمین. ترورې، مینې ته هم ووایه چې همالته راشي. یو ځل چې راشي بیا به یې ډېر خوښ شي او هره ورځ به ورځي. نوی کور نوی ژوند، د بی بی سی رادیویی ډراما. د شپې ډوډۍ خوړلو مهال د فاطمې امید ته پام شو چې دیوال ته یې تکیه وهلې او خوب وړی دی. په هغې غږ وکړ چې پاڅېږي او ډوډۍ وخوري، خو امید د مستري په ورکشاپ کې دومره ستړی و چې له خوبه پان نڅېد. خواخوا دلبرو شازیې کره ورغلې ده او مینې ته ځینې سپارښتنې لري. وابه ورو چې خبره څه ده. هو ستړی مشي انا. ته ستړی مشي ځواني مرګه دنشم. زه چې هر وخت ستاسو کره راشم ته به یوه کار لګیا یې. څه وکړم، کارونه ماته راپاتې دي. مور خو مې ډېر وخت د روپو په کارخانه کې په کار لګیا وي. د خادۍ کارخانه دی شي له خودی ستا خاطرم وکړي ځواني مرګه دنشم. داسې معلومیږي لکه ستا غم چې ورسره نه یې. څنګه غم؟ راتلونکی ژوند در خیمه، درس وایه او تعلیم وکړه ځواني مرګه دنشم. یوازې له کاره څه نه جوړېږي. ته ښه وایه انا، خو اوس هسې هم درسونه نشته، مکتب بند دی. زه هم خبر یم چې مکتبونه بند دي، خو درس یوازې په مکتب کې نه زده کېږي. څنګه؟ پوه نه شوم. زه هم پوه که ځواني مرګه دنشم. ما ویل څوک چې د تعلیم اراده لري هغه هر ځای او هر وخت کوشش کوي چې یو څه زده کړي. د تعلیم اراده خو زه هم لرم، خو چې مکتب بند وي څنګه به درس زده کوم؟ ډېر اسانه زده کولی شي، بس یوازې لږه خواري وکړه ځواني مرګه دنشم. خو ته یې چل راوښیه، خواري خامخا کوم. داسې چل وکړه چې له محبوبي سره یو ځای درس شروع کړه، هغه به مرسته درسره وکړي. هغه به څنګه مرسته راسره کوي؟ یو ځلې زموږ کور ته راشه، هغه به یې در وښیي چې له مکتب پرته څنګه درس ووایي. محبوبه خو ډېره تکړه چلی ده ځواني مرګه دنشم. هو محبوبې خو ډېر درس ویلی. زه خیر، دا خبرې به بیا له هغې سره وکړي. اوس دا راته ووایه چې مور دې اوس هم په کارخانه کې ده، کار یې لا نه دی خلاص شوی؟ نه، په کارخانه کې نشته، کارخانه خو بنده ده. هغه تېرې ورځ مې مور درته وویل که نه. نو چېرته ده؟ تا وایه چې ټول ورځ په کارخانه کې لګیا یې ځواني مرګه دنشم. نن د ګلمکۍ ترور کره تللې. هلته څه کوي؟ کالی پرې جوړوي. ښه، زمانه داسې لټه شوه ځواني مرګه دنشم، ځان ته یو جوړ جامې هم پخپله نشي ګنډلی. ګنډلی یې شي، خو ویلي چې کارونه ډېر دي. ګلمکۍ ته به ورشم چې هم اندازه واخلي او هم کالی را جوړ کړي. وایم زموږ د زمانې ښځه ډېر تکړه وي، ټول کارونه به یې خپله کول. اوس خو مې عمر تېر شو ځواني مرګه دنشم.
مور به مې اوس راشي. ګوره مینې، د کور کارونه کوه خو خپل درس دې هم مه پرېږده، خامخا یې ووایه. خانه ناظر خانه، ونواب سنه دی غوړې کا چې بار دې رپوي نو نواب. ناظره دا څه کوې؟ ته اوسه خو لا ځوان یې. خو ځوان یم لور دې له مخې، دا د اوس زمانې ځوانان مې اوس هم تر شام راپسې نه راپرېږدم. زما مطلب دا دی چې تر اوسه دې لا زړښته ډېر وخت پاتې دی. وه ناظره، مرګ خدای زر نه درته راولي. تا ته دې ویل شي دا څه په ګډو وړو سرې اسباب خو به نه وي خراب لرې دې له مخې. اسباب مې نه دي خراب، دا مې ځکه ویل چې کولنګ دې په لاس کې دی او ځان ته قبر کاږي. دا ځای خو د بل څه د کیندو نه دی. ته خو بیخي بې پامه سړی یې غپاره، لرې دې له مخې قبر سړی په هدیره کې کاږي، د کلا په بیخ کې نه. نو دلته بیا د څه لپاره کنده باسي؟ ته یې نه وینې. تا ته دې ویل شي د سرور خان د کلا نه چې اوبه راوځي د همدې اوبو لپاره یې کاږم. څه شی د اوبو لپاره دلته د کلا تر څنګ کنده جوړوي؟ بوله خیره سره، زه خو وایم تر دې کار تیر شه ناظر، دا ډیر تاوان لري. وایم تاوان خو هېڅ نه لري، لرې دې له مخې ګټې له حسابه وتلي له حسابه. ته خو زما خبره واوره ناظره، ټوکې نه درسره کوم. زه هم ټوکې نه کوم، تا ته دې ویشي د زړه نه درته وایم. ناظر ګل د ټوکو سړی نه دی. نو ته یې ګټه راوخه. تا ته لکه چې زه کم سړی ښکارېږم. لرې دې له مخې تر دا اوسنی انجینرانو ډېر کمالداره سړی یم. هو سمه ده، ته د همدې کندې یوه ګټه راوخه چې د کلا تر څنګ یې جوړوې، بیا به یې زه ومنم چې ته رښتیا هم کمالداره یې. یوه ګټه خو یې دا ده چې د انګړ اوبه به د دیوال بیخ ته نه راټولېږي او دا کنده به ته ډکه شي. وادې اورېدل له خیره سره. او نو د دیوال بیخ چې وچ پاتې شي دا کلا به سل کاله په همدې حال ولاړه وي او دیوالونه به یې نه چپه کېږي. بله ګټه یې څه ده؟ ډېرې ګټه لري، تا ته دې ویل شي پرېږده. ګوره ناظره، د انګړ اوبو ته څوک کنده نه کاږي. یو کوچنی لختی ورته جوړ کړه چې د کور او کلي له منځه اوبه لرې پکې ولاړې شي. لرې دې له مخې غپاره، ته زما نه ښه پې نه پوهېږې. زه په دغو کارونو کې استاز یم استاز. زه د ټولو کلیوالو په ګټه دا خبره کوم، که دا کنده له اوبو ډکه شي خدای مکه یوه ورځ به ستا زوی عبدالقادر یا کوم بل ماشوم ورولیدلی وي او څوک به ورخبر نه وي. تا ته دې ویل شي غپاره، خپله لاره دې وکړه، ما ته نصیحت مه کوه. ما خو خپله غاړه در باندې خلاصه کړه ناظره، د کلي په منځ کې کنده ایستل د هیچ چا په خیر نه ده. بل خطر یې دا دی چې له دې اوبو ناروغي هم پیدا کیږي. جانداد دا پیاله مې درته له چایو ډکه کړه، در وایخله. رایک ډېر خوند یې وکړه، دا یوه بله به وڅکم چې ستومانۍ مې ورسره لرې شي. دارو دې شه امیده، له کومه وخته مې چې ډکه پیاله د چای درته ایښې لا تر اوسه دې نه ده څکلې. زما او پلار دې دا څومه پیاله ده چې تشم وکړه. زه نه څکم. بلا وهلی چې نه څکې. جانداد خپلو خبرو ته دې پام نه دی، خدای مې د امید بچی په ګل نه وهل کوي، دا څنګه خبرې کوي؟ د بني ادم قهر ورته راځي. د چای ډکې پیالې ته نو چا کتلی دي چې دی ورته ګوري؟ پورته دي که اودي سکي. بچیه پلار دې ښه وایي، مور دې در نظر شه. هله چای دې وڅکه چې بیا بله پیاله هم درته ډکوم. نه څکه مورې. ته لکه چې خپه یې که څه؟ ووایه چې څه خبره ده زویه. خپه نه یم، لاسونه مې راته خوږیږي. لاسونه دې خوږیږي؟ خو کړي دې نه وي والکه، ته یې راتې خواکه چې زه یې ووینم. خو کړي مې نه دي، دا دې وګوره. ته یې ماته هم راښکاره که زویه، هسې نه چې د مستریتوب په کار کې دې خو کړي وي او پام دې ورته نه وي شوی. دا دې ته یې هم وګوره. نه نه ژوبل خو نه دي. چې ژوبل کړي دې نه دي نو بیا څه ته خوږیږي؟ زه هم نه پوهېږم، لاسونه خو مې په ځای پرېږده، ان ټول ځان مې خوږیږي. خدای دې نه کې زویه، داسې مه وایه چې د مور زړه دې خفه کېږي. مه خفه کېږه مورې. ډېر درته خوږیږي؟
لاسونه می داسې درد کوي چې ان لوګونه می نیولې بیا د لاسونو تر ګوتو پورې می ټول ډیر سخت راته خوږیږي. زه پروای نشته، لږ نازولی دی. د نازولتوب خبره نه ده، خامخا یې ځان خوږیږي. ته وګوره څنګه غونج منج ناست دی، روغ به نیدم داسې نه وي. دومره خبره نه ده، له کار سره لا بلد نه دی، چې لږ کار وکړي غړی یې خود ورته درد کوي. داسې درد مې کله نه و لیدلی. زه وایم چې ان د هډوکو منځ کې مې درد دی. خیر زویه، اوس به د لاسونه اوږې په وسلینو درته غوړې کړم، که خدای کول روکو روغ به شي. نه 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 یې غوړوم بچیه، هم به یې درته غوړ کړم او هم به یې درته وسولوم. داسې درد غلی کیږي، ته صبر چې وسلین په هغه بله کوټه کې دی. زرغونې، وا زرغونې، هغه د وسلینو ډبلی خو در سره راوړه. چې په زه کور ته ځان ورسوم له خیره سره، داسې د تاله د بورانې کله هم په عمر کې نه واورېدلې لکه نن چې ورم وي. له خیره سره کندې ته ولوېدم، وي وي لاندې د له مخې مرسته، هلې مرسته وکړئ مرسته. دا د چا باز دی؟ لاندې د له مخې له ناظر ګل سره مرسته وکړئ مرسته. دا خو د ناظر غږ دی. ناظره چیرته یې؟ له خیره سره کندې ته لوېدلی، هله لاس مې ونیسه. ناظره په کنده کې څنګه لوېدلی؟ نسیم ګله لاس مې در ونیسه، تا ته دې ونهشي له خیره سره، مرګ مې رانږدې دی. هله نه لاس دې رانږدې کړه، در ونیسه لږ زور وکړه، ځانه پورته کړه. لاس مې نه در رسي. هله اوس یې در ونیسه، تا ته دې ونهشي، ته خپله هم له کوشش وکړه کنه. نسیم ناځوانه نه دی چې کوشش به نه کوي. له کوشش وکړه. څنګه کوشش وکړمه نصیبه، له خیره سره په کنده کې غرق فارق یم. ناظره باداره، که ته له کوشش ونه کړې باب هم کندې ته در کش کړې. دا دی لرې د له مخې لاس مې در ټینګ نیولی. آفرین، یا الله خیر کړې. نصیب ګله قبر مې په خپلو ګناهګارو سترګو ولید. یا الله پاکه مهربانه، ډېر شکر نه دی. نسیمه، که ته مې مرستې ته نه وای راغلی، د ناظر ګل انډیوال ګل زنه به دې تړلې وه او د ډاک په هدیره کې به خښ شوی وای. ته خفګان خبرې مه کوه ناظره، اوس خو له کندې راوتلی یې. خو دا مې واوره چې بختور یې بختور. ټوکې او ملنډې راپورې مه کوه، تا ته دې ویلشي ناظر ګل د څلور کونجو دنیا پېژندلی چې بخت یې کوټه دی. بختور همداسې وي چې په کنده کې به ولېږي او په مردارو اوبو کې به ډوبېږي. ګوره ما چې وویل بختور یې، یې نو باداره، ته مې له څه بختور بولې؟ ګوره بختور په دې چې زه په دې لاره تېرېدمه او له کنده مې ستا غږ واورېده. ښه نو اوس دا وایه باداره چې دا کنده خو پخوا دلته نه وه، دا چا کیندلې ده؟ دا دې ناظر ګل کیندلې. ناظر ګل دا ښه ده چې عبدالقادر ګل پکې نه دی لیدلی، که ده له خیره سره ژوندی به تېراوتلی نه وای. دا خو تا په خپل لاس ځان ته کویه کیندلی دی. تا ته دې ویلي شي همداسې ده، غپار هم راته ویلي وو چې دا کنده دې بې ځایه کیندلې، خو ما یې خبره په حبیزه وګڼله. نوی کور نوی ژوند د بی بی سی راډیوی ډراما. ډیره وروسته کې چې امید له مستری سره شاګرد شوی، مورې فاطمه ډیره پریشانه ده. امید هم شکایتونه کوي چې په کار کې ډیر ستومانه کیږي او لاسونه او پښې ورته خوږیږي.
فاطمه لاسونه او پښې ورته په واسلینو غوړ کړي. اوس په ډرامه کې اورو چې شمس او مجیب څه سره وایي. شمسا دی خواته را تاوشه. څه وایې؟ دلته راشه چې میږې څارته وړم. لږ صبر وکړه، دا دی درځم. لږ را تیز شه مجیبه چې میږې مې له سترګو پناه نه شي. بیخي ښکارې نه. مخکې به خو کله کله میدانۍ ته راتلې او لوبې به مو کولې. هغه وختونه لاړل. کاش چې اوس لوبو ته لکه د مخکې اوزګار وای. نو ولې اوس څه شی کوې؟ پلار مې لوبو ته نه پرېږدي، وایي یاره سره پټي کې تا اوسه او یا میږې څارته وړه. ښه، ما ول ګنې تا مو امید غوندې شاګردي شروع کړې. امید دې څه شاګردي شروع کړې؟ امید به ډېر ژر تکړه مستري شي او د ولسوالۍ په بازار کې به ورکشاپ خلاص کړي. اوبال دی مجیبه، ملنډې مه پرې وهه. ملنډې نه وهم، رښتیا وایم. الاداد سره شاګرد شوی، مستري توب زده کوي. لاسې ګرځېدو او لوبو نښه ورته ښه ده چې کسب زده کړي. له ما او تا به څه جوړ شي؟ ښه، راځه چې بچیس لوبه وکړو. دا ډېر وخت شو چې بیخي مو کړې نه ده. زه میږې څارته وړم، بیا به کوم بل وخت وکړو. ځه، ته خو به هم بیا ماته د یو شي ووایې که نه؟ زما اوس لوبو ته زړه شوی، بیا به خدای خبر کله سره وګورو. ښه، که ډېرې لوبې ته زړه شوی وي نو راځه. د راغله منسار ځای ته چې ورسېدو هلته به یې وکړو. همدلته یې پرېږده، دومره واښه خو شته چې میږې دې پرې مړې شي. ته ورته وګوره، هسې ښایسته لګیا دي. اوف مجیبه، که پلار مې خبر شي چې ما میږې د راغله امن ته نه دي وړي، بیا به څه کوم؟ نه خبرېږي، څوک به یې خبر کړي؟ اندېښنه مه کوه چې بیا به د لوبې په خوند نه پوهېږي. راځه چې شروع یې کړو. ته خو د خدای بېغمه یې مجیبه، اوس ما هم ځان سره له کاره وباسې. که زه درته خپله کیسه وکړم، زړه به دې راباندې وسوځي. ولې؟ څه درباندې شوي؟ له ژونده مې بېخي زړه تور شوی. خدای دې خیر کړي، دا خبره دې څنګه وکړه؟ پلار مې راته ژوند دوزخ کړی، هسې پاسې راته په نه خبره غوسه کېږي او وهي مې. پلار خو دې څه لیوانی نه دی چې هسې پاسې به درته غوسه کېږي؟ خامخا به ورانی کوې. هېڅ ورانی چې مې نه وي کړی، سترګې راته برګې نیولې. زما زړه خو یې نه مني چې پلار به دې داسې کوي. پلار دې دی، څه دښمن خو دې نه دی؟ موږ خپله مایران یو چې په پلار مې څه شوي. یوازې ما ته نه، مور او خور ته مې هم غوسه کوي. نو پلار دې ولې داسې کوي؟ معلومات یې وکړئ که نه چې څه پرې شوي. خدای پوهېږي چې څه پرې شوي، خو مور مې داسې فکر کوي چې ګنې پلار مې بیا نشې شروع کړي. سلام علیکم. وی فاطمه، تو خو ژاړې؟ خیر خو دی، څه شوي؟ هو خیر دی. نو بیا دې ولې سترګو ته لاسونه نیولې چې څنګه دې خیژي؟ هسې. زر راته وایه فاطمه، په امید یا زرغونې باندې څه شوي که کومه بله خبره ده؟ زرغونه ښه ده، خو په امید باندې د خدای پاک خپل فضل وکړي. څه شی؟ ولې څه پېښې وي؟ له کومې ورځې چې د مستري شاګرد شوی بیا هېڅ ښه ورځ نه ده لیدلې. ستا هسې د امید له کار سره ورانه ده. ته وایې چې په کور کې د کرار ناست وي. زه نه وایم چې په کور د کرار کینی، خو د مستریتوب کار مې پرې نه لورېږي. ناروغ کړی دی. څه مې ناروغ کړی؟ په ډنګ پیلي راته وایه، ناروغي څه ده؟ د لاسونو درد ورته پیدا شوی. تېره شپه خو تا په خپله ولید، دا درد له همدې کاره ورته پیدا شوی. ښه، دا خبره ده. ما خو ویل چې په کومې سختې ناروغۍ به اخته شوی وي چې تا سترګې په ژړا تکې سرې کړي دي. ولې؟ نو دا وړه ناروغي ده؟ دا خو هېڅ ناروغي نه ده، د لاسونو او بدن درد د کار له خاطره سړي ته پیدا کېږي. هېڅ د اندېښنې خبره نه ده. ته به یې اندېښنه نه کوې، خو زه یې کوم. امید پخوا داسې نه و. ته له اندېښنو پرته بل کار نه لرې، خود به یې کوې. په دې کم عمر کې ملا ولې خوږېږي؟ که یو څه وخت همداسې درانه کارونه وکړي، لرې نه ده چې کومه غټه ناروغي ورته پیدا شي. ګوره فاطمه، ناروغۍ نه ورته پیدا کېږي، له کاره وروسته د هر چا بدن خوږېږي. زه په خپله هم ډېر وخت همداسې کېږم. هغه درد جلا وي، د امید اډونه خوږېږي. د ملا اولو له درده شکایت کوي.
تل خپل خبره پراته د بل چا خبره نه اوري چې خوږیږي نو خوږ دي شي زه څه وکړم لږ رحم پرې وکړه او لحت دې له خپل اولاد سره څوک داسې ظلم نه کوي توبه بیا دې د ظلم خبره وکړه که دا ظلم وي نو پرې کوم خود به پرې کوې ستا زړه خو له ډبرې جوړ دی زړه سوی کله لرې که دې لرلی نو داسې به دې نه کول ستا غوندې بې ځایه زړه سوی د خدای بیخي نه راکوي دا زړه سوی نه دی وخځې بېغوري ده بېغوري تا ته به بېغوري ښکاري او زه ستا غوندې بې ځایه اندېښنې نه کوم اصلي زړه سوی خو ما پې کړی هغه څنګه همدا چې له مستري سره مې شاګرد کړی چې د مستریتوب کارونه زده کړي او یو وخت خپل دوکان خلاص کړي خو کاشکې چې دا کار په وس پوره وای له ما سره خو د ده هم و چې شاګرد مې که یو وخت به له خیره دومره پیسې وګټي چې خلاصوی به یې نه شي هسې نه چې د پیسو د ګټلو په خاطر یې نن ورځ خرابه شي سوال درته کوم چې را ویې ګرځوه مینې کوټه کې هو ستړي مه شې مورې لویه شې لورې پلار خو به دې نه و راغلی نه پلار مې لا نه دی راغلی شکر ګنې بیا یې غوسې ته بانه پیدا کېده رښتیا کارونه دې خلاص کړل هو مورې لوښې مې هم ومینځل کوټه او انګړ مې هم جارو کړل کاش چې یو پیاله چای دې م کړی وای زه خو داسې ستړی شوم اوس به یې دستي درته دم کړم خیر اوس یې پرېږده ګلمکۍ کره تیار چای و خو ومې نه څښه ما ویل چې بیرته ژر کور ته ځان راورسوم رښتیا مورې انۍ مې راغلې وه ستا له راتګه لږ مخکې لاړه کاش چې لږ صبرې کړی وای او لیدلې مې وای ځان ته به که څوک ورسره و ځان ته به ما ورته وایل کاش چې محبوبه دې هم درسره راوستې وای ایساره کړې به دې وای چای به دې ورته کړی وای انۍ لږ هم کېنه ناسته نو څنګه راغلې وه خیر خو به و زه هم پوه نه شوم خو زړه یې راباندې تش کړ او بیرته روانه شوه ولې څه یې درته وویل چې داسې وایې ویل یې زه چې هر وخت راشم نو ته کار ته ناسته یې نو دا خو ښه خبره ده فکر نه کوم چې په دې به یې درته څه ویلي وي انۍ مې راته وویل چې سبقونو ته مې هم وخت ورکړم ښه ما وویل چې څه شوي دا خو دومره خبره نه ده مورې انۍ مې رښتیا وایي زما هم سبقونه خوښېږي کاش چې ښوونځی بیرته شروع شي ډېره خفه یم چې درسونه مې رانه پاتې شوي خفه کېږه مه که رښتیا دې م درس او تعلیم خوښېږي بر کلي کې ماجبین نجونو ته کورس جوړ کړی رښتیا تا ته چا وویل زه همدا اوس له بر کلي نه راغلم که نه زرغونې راته وویل زرغونه دې چېرته ولیدله مورې ګلمکۍ ته مې چې رخت ورکړ بیا مې فاطمې دوی کرم سر ورښکاره کړ ما پسې سمه زرغونه راننوته مور یې ویل چې هره ورځ د ماجبینې کورس ته ځي له زرغونې دې پوښتنه ونه کړه چې معلم صاحب ماجبینه نورو نجونو ته هم درس وایي که نه زرغونې ویل کورس ته ډېرې نورې نجونې هم راځي مورې نوره به زه هم ورځم لاړه به شي خو څه خو که پلار دې ومني خیر دی مورې پلار سره مې خبرې وکړه او راضي یې کړه چې زه کورس ته لاړه شم پلار سره دې په دې ورځو کې خبرې نه کېږي لورې ته خو یې خپله ګورې چې په نه خبره غوسه کېږي نو دا به څنګه شي هر څنګه چې کېږي زه باید کورس ته لاړه شم او سبق ووایم ماښام ته که د پلار طبیعت دې برابر و زه به یې ورته یاده کړم چې څه وایي خدای دې وکړي چې پلار مې راضي شي توپ را واچوه در ونیسه ډېر کلک مې وهلی میشې را ګرځولی اوهو مجیبه څومره لرې دې ورسوه هلکانو څه کوی وایم توپ ډنډه خو هغه وی چې مونږ به په سوهنۍ کې کوله نظر کاکا ستا هم زده وه زما داسې زده وایې چی چم سیالی نشوی را سره کوله لور دل مخی تراک دا دنده ها واخلا شمسا تو نو اس توپ را خوش کلا خیر سره سمدا ونیسا اوس نو را و گرزه وای تا دا دیر شی سما تو داس پاسانه سوک دا شیرا گرزه وله اوهو دا خود رختیام دیر کلکوه ها وګوره څومره لره ورسه و لری دل پکې
نظر خود لوب وستاس وستاس توب دنگا خوسی گیگ نیونا اولی بار خمی داسی زدیه چو ام بکتره مکوا پزوانه که دلگا چه دالو بی دیری کوله نیخی دیری تا تا دیمشی ماشی پا پزوانه که خوسی کوا ایسو کم پا مخانا شورات لای رانه تک دیده با پا گیگ نیونا کم تکراوی خود تکراوم نردل مخی د ټول کلی پهلوان او پهلوان په ټول ځوانان کې اول نمبر وا وا څومره ښه کاشکې زموږ هم دا لوبې دغسې ښه زده وای او په ټول مکتب کې مو سیال نه وای وایم بې غمه شئ ما خو غم خوړلی له خیره سره بس لږ صبر وکئ څنګه لوبې راسره کوې نه نه تا ته دې ویل شي زه دلته د کلي په میدان کې د چا سره لوبې نه کوم کورس درته جوړوم کورس انده سه چی کورس جوڑوی؟ لره دل مخی داسه کورس با جوڑ کم چه لکم پاکی هر شیز دکی درس، کتاب، ورزش، او دیر نور شیانم چی ره جوڑوی؟ هم دل ده پخپل کلی که جوڑوم لخیره سرا استریا ده ضروره داشتا چه سوگ دلری ور پسی لحاشی گمان نکوم چه ته ده کارو که پا واسکی ده نده تا ته دیورشی ده سوه؟ ولی می پا واسکی نده تا خو معلمی نده کرده کورس خوار چوک نسی جوڑه ولی مجیب ریختی آوائی دا خو آسانه کار نده دا معلم غم می خواره لی نده دلم خی اندیکت نمکه وی چنگا الوکانو تا دا در سورکولو لپاره بل چوک را ولی او تا تا دیویشی دا ولسوالی بازار دا دامدیه دا پاره تللی و چه او دیر تکره معلم پیدا کم سمره خ دا با دیر خواند وکی خود با خواند وکی ویم که کورس وای لپلارونو دا پیسی را واخلی او لخیر سرم پا من در راشه